په ملک کې د موجوده کرونا وایرس باندې د قابو موندلو په ضد نن ایم پی ای تو پیلنجم په رستم بازار کې ماکسونه تقسیم کړل او په عوامو کې د اګاهۍ پیدا کولو لپاره د تحصیل انتظامی له طرفه د لاسونو وینځلو لپاره ځای په ځای د اوبو ټینکې هم کېښودې. ایم پی ای تو پیلنجم زیاته کړه چې د کرونا وایرس لا د شکست ورکولو لپاره په خپلو کورونو کې اوسي او د غیر ضروري ګرځېدو نه ډډه وکړي. د زیاته کړه چې بار بار په صابون باندې لاسونو وینځلو سره سره د ماکس استعمال لازمي وکړي. چې تاسو ته پته ده یو وبا په دې ټوله دنیا کې بیا په خصوصا زمونږ په ملک کې یو وبا راغلی ده کرونا وایرس چې د هغې د لاسه په ټوله دنیا کې خلک افیکټ شوي دي او په زرګونو خلک چې کوم دی د هغې د لاسه مړه شوي دي او دا وبا داسې ده چې دا د یو نه بل ته ډېره په تیزۍ سره خورېږي او کم از کم په 3% د خلکو چانس چې کریټیکل حالات ته لاړ شي او باقي 97% خلک روغ شي. نو دا به مونږ څنګه کنټرول کړو؟ مونږ به کم از کم په خپلو کورونو کې دا کم از کم د 15 شلو ورځو پورې په خپلو کورونو کې کینو او د دې وبا نه به ځان ساتو. نو دا احتیاطي تدابیر چې کوم د خیبر پختونخوا حکومت زمونږ حکومت تاسو ته په ټی وی باندې په ریډیو باندې او په نورو مختلفو پیمپلټو باندې چې کوم ویل شوي تدابیر دي نو په هغې باندې مهرباني وکړي عمل وکړي. او کمشنر زمونږ اے سی ګان صاحبان انتظامیه او ورسره ټول ډیپارټمنټس لګیا دي په شریکه باندې کار کوي د دې روکتام دپاره. ڈی سی صاحب چې کوم اقدامات اخیستي دي هغه ډېر دغه د صفت قابل دي ځکه چې هغه سټریکټ ایکشن اخیستی دی په ټوله مردان کې او کم کارونه چې کینو هغه ډېر زبردست طریقې سره کینو. لہذا مونږ لم پکار دي چې مونږ د حکومت سره کوپریشن وکړو. باقی پاتې په رستم کې په تکاټلنګ کې مونږ داسې واټر ټینک کې چې کوم دی نو هغه به مونږ ږدو ځای په ځای په بازارونو کې چې په هغې کې به کم خلک چې محنت کې کاروبار کې دغه کې نو راضي به او دلته به خپل لاس په صابون د ډیټولو په صابون باندې دا به کم از کم د 20 سیکنډ نه تر 30 سیکنډه پورې 7 ګنټه پس په راځي لاس پینځي صفائی به کې او خپل کارونو ته به بیا واپس ځي. نو دغه تاسو ته ما یو خواست کو دغه پیغام تاسو ته ما درکو. ایم پی ای تو پیلنجم زیاته کړه چې عوام دې د حکومت لخوا جاري شوي احتیاطي طریقې خپلې کړي. د کیمرا ټیم سره عمر خاکسار، روستم نیوز، مردان.